الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اتل ما أوحي إليك من الكتاب واقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. سورة العنکبوت یوشتم سپارہ آیت 45 دوشتمی سپاری اول آیات تے اور دا سورة العنکبوت 15 آیات. دورہ جی پر دی آیت لگ تفصیل سے ہو نن پلو نے تفصیل بیا کو انشاءاللہ. سورت کے دا امتحانات بیان کئی چی امتحانات پر دربان راضی ذکر پخوا انبیاء علیہ السلام بانی امتحانات راغلیو. نبی علیہ السلام فرمائی زیاد تکلیفونا مصیبتونا پا انبیاء علیہ السلام راغلیو دائی درجے با اللہ چتو لے بیا مومنانو باندے امتحانات پرازی خامخاب رازی آسب الناس وان یترکو ان یقولو آمنا وهم لا یفتنون. خلق دا گمان کئی چی بس مما کلمہو زو مومن شم ایمان میں روڑن بس امتحان بن رازی نہ امتحان بس ذکر رازی خامخاب رازی. وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ پخوانو بانے امتحانات ما راوستیو. امتحانات مومنانو بانے چی رازی دا دی گناہونا اللہ معاف کئی. اور بیا دا امتحانات چی دی داستا دا نفس نہ شروع کی گی. نفس ربا مقابلہ کے ان النفس لامارۃ بالسوء. دا نفس فستا آرام غواړي تب دسرا مقابلہ کے دسرا مجاہدہ کے. سورہ عنکبوت کے ذکر ہوئی پگمیات کہ ومن جاہد فانما یجاہد لنفسه. چاچ مجاہدوں کا جہادوں کو کوششوں کو مقابلوں کا خپل نفس سرا نو فائدہ به هم دل ملاویږي چې نفس ټرین کو بیا چې دل تسوی هغه وکي او کنه نفس در باندې غالب شو ته مغلوب شې ته کمزور شې نو بیا چې دې د تسوی نه وکي بیا دا نفس چې د تسوی بیا وکي بیا دویم شیطان دویم دشمن شیطانو وقنی من شر نفس وقنی من شر شیطان. نو اول مجاهده د نفس بیا مجاهده د مور او پلار سره. دویم امتحان د مور او پلار د طرف نه برازي. ای وجه کله بداسي چې د دین نه باندې منی کوي مور او پلار باندې خبره نه مني خلاف پدې کوي. او قران داغي نمونی ذکر کې ابراهيم عليه السلام داغه پلار خلاف وو او توحید نه منلو ا مشرکو. نو امتحان د مور او پلار کلمہ مور خلاف کئستا کله چې سعد ابن ابي وقاص رضی اللہ تعالی عنہ ایمان نوړو نو دا سعد رضی اللہ تعالی عنہ مور ای ایمان نوړو نه ای قسم وکړو والله لا اتم طعاما ولا اشرب شرابا حتى تكفر على محمد صلی اللہ علیہ وسلم. مور قسم او قسم په خوراک څخه پنه کوم چې ترڅو تا په نبی علیہ السلام کفر نه کړي.
دانګې دریم امتحان با د ناکاره مولیانو پیرانو له طرف ناراضي آی بتا ته وی ولنعمل خطاياكم هزار ګناه زمون په غاړه الله وی وما هم بحاملين من خطايا من شيء دا دروژن دي انهم لکاذبون دا امتحانات ذکر کول بیا د امتحاناتو مقابله وسنګ کې امتحان چې در باندې راځي نو امتحان آی سره په مقابله کې اغه له تیارې کې چې امتحان کې پاس شي نو یو اشتمن سپاره اول آیات کې 45 نمبر آیات کې دې کې الله چې کله امتحانات راځي نو ته چې هغه له تیارې کې امتحاناتو کې زیات پاس کړي نو ته قرآن زیات لولې او په دې آیات کې قرآن د لپاره ترغیب ورکړي په مختلفو طریقو سره او په یو عجیبه انداز سره قرآن به زیات لولې عبادت بدنی به زیات کې عبادت مالی به زیات کې د لپاره د تثبوت مول به زیات کې نبی اسلام باندې بچی مصیبت رالو نمول به زیات کولو اولاد حاجت به زیات کول په دې یو آیات کې د ترغیب قران کریم لور کې چې تابانه امتحانات راشي تب قران زیات لولې دغه قران چې او د انسان بیا یو دشمن چې نو شیطان دی شیطان د دشمن دی د انسان نو د شیطان سره چې کله ته مقابله کې داغه نه ځان بچ کې نو سورہ زخرف 15 سپاره کې اچھا 30 دیشم کې وایي چې تبا د شیطان مقابله کې نو په قران سره وکې تبا قران سره تعلق نه پرې دی سورہ زخرف 15 سپاره اچھا 30 کې وایي ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين ومن يعش عن ذكر الرحمن اسو کې شمکور جوړون سره کتاب د مهربان بادشاہ عاشا یاشا په معنا د شمکور راځي او عاشا یاشو په معنا د ورونوالي راځي شمکور شو یا ځان یړون کو د قران نه نقید له شیطان نو مسلط کوم په د باندې شیطان په بیا الله مقرر کی مسلط کی فهو له قرین لا شیطان د ملګری فهو له قرین لا شیطان د ملګری شیطان په باندې بیا مسلط شي نو قید له شیطان مسلط کوم په د باندې شیطان فهو له قرین لا شیطان د ملګری دې په بیا مسلط شي او شیطان دیو ته بیا کارونه خېسته کوي سورہ محمد کې وایي 15 آیات کې ان الذين ارتدوا على ادبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشیطان سول لهم واملا لهم یقینا کسان چې وړېدل او شاګانو په باندې پس داغینا چې خارج دیتا هدایت معنی قرآن هدایت معنی سنتو هدایت دا قرآن نم دی پیریان چې قرآن اورینو سورہ جن کې وی اولاد کې انا سمعنا قرآنا عجبا یقینا واردلمگا قرآن عجب کتاب دی انا سمعنا قرآنا عجبا یقینا واردلمگا قرآن عجب کتاب دی او بیا سورہ جن دی اللہ سمیت کی بیا پیریان قرآن ته ہدایت ہوئی وَأَنَّا لَمَّا سَمِعْنَا الْهُدَى آمَنَّا بِهِ یقینا نمگا کلچ وردلو قرآن نمگا ایمان نوڑو پر قرآن باندے نو د شیطان مقابلہ چکے نو په قرآن سره کې نو په دې آیات کې دا سورہ عنکبوت 15 آیات کې او د 20 سپاره اول آیات کې پدې کې الله وایي چې امتحانات در باندې راځي تکلیفونه مصیبتونه راځي نو تبا قرآن زیات لولې ځان په دې باندې پوي په دې باندې عمل کې دا به زیات لولې لکه قرآن
مونږ چې سره کوي نو الصلاة معراج المؤمنین، مونږ الله سره ملاقات کول دي. نو چې تکلیف په نبی علیہ السلام برالو نو مونږ به زیات کولو، الله سره به ملاقات کولو، مونږ به کو او الله ته خپل حاجت پیش کو. صلات حاجت کې د دې مثال د الله سره ملاقات کول دي چې ملاقات وکي الله سره، نو الله نه سوال وکي، الله نه وغواړي. او بیا حدیث قدسی الله پاک فرمایي انا عند ظن عبدی بی، زه انسان سره د دې د ګمان مطابق معاملې کوم چې ما باندې څومره اعتماد کوي، یقین کوي، باور کوي، هغه زه سره معاملې کوم. نو تبا الله سره تعلق جوړ کې، نو الله سره تعلق ذریعہ منځ وکي، صلات حاجت پکې نبی علیہ السلام باندې چې مصیبت زیات شو نو منځ به بیا زیات کولو، نفلونه به زیات کول، صلات حاجت به زیات کول، نو منځ به زیات کې، او منځ کې قران ملوستي شي او قران به زیات لولي، قران تبا زور ورکه، قران بلولي. قران شری چې قران لولي سره نو دا الله سره خبرې کوي، دا قران دا الله خبرې دي. لسم شپارا شپاگم آیات کی دیتا کلام اللہ وی حتی یسمع کلام اللہ، تا دے پوری چواری کلام دا اللہ، خبر دا اللہ. سورہ زمر کی اتلسم آیات کی وتقول وی یسمعون القول، وکی دی قرآن تا دا اللہ خبرتا، قرآن تا اللہ قول وی، دا اللہ قول وی، قرآن تا اللہ کلام وی. حتی یسمع کلام اللہ سورہ توبہ شپاگم آیات کی قرآن دا اللہ خبر، تبا اللہ سره خبر ہوکی، اللہ سره با ملاقات ہوکی، اللہ سره با خبر ہوکی، نو اللہ نبا اغواری، نو اللہ وی جتو ما سره ملاقات کی ما نا اغوارا. اما یجیب المضطر اذا دعاہو ویکشف السوء، شلم شپارا اول مقام دوش بیتایت کی وی اما یجیب المضطر اذا دعاو سوکتے چی قبلی دعانا پریشانو کلا چو غواری دا اللہ نو، اللہ نا چو غواری نا اللہ وزیر سوال قبلوم. او بیا دا تٹیمونم کولی دی پیشمنی کی پاسا دا ابو هريره رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت ہے چی نبی علیہ السلام فرمائی اللہ پاک با پیشمنی کی دا دنیا اسمان تدا کجی گی و آواز کئی حال من مستغفرین، آیا ترے سوک بخنا غلطن کے، اللہ وی چما نبخناو غواری دا گناونو چیزا تبخناو کما. حل میں مسترزقین، آیا ترے سوک رزق وستن کے، چما نرزق غواری چما لکم رزق مکرن کرے آگے کے والا برکت آچو ماو پاگی باندے واتا صبر ورکما. نو دی آیات کے دا سورہ عنکبوت اول آیات کے دا یویسوی سپارے پدې کې ترغیب ورکړي قران کریم ته چې تبا قران زیات لولې، او پدې کې د قران ته چې ترغیب ورکړي په عجیب انداز کې ورکړي. اول وی اتل ما اوی الیک من الكتاب، لولا چې وای کې دې چې تاسو د قران نو قران اولنو واقع من صلا، او پابندی کوه د مونږ، واقع من صلا پابندی کوه د مونږ. ذکا منشر ان الصلاة بیشک منشر تنہا ونکی عن الفحشاء، دا پلیت کارنا والمنکر، او دا پلیت فعلنا، او دا بیحیینا دا منکراتنا. چی تو قرآن لولی منس کے نو داتا دا بیحیینا منی کئی، دا منکراتنا دی منی کئی. اور الصلاة یو معنی خمونز دے، اور دویم معنی دا صلاة قرآن دے. زاد المسیر کی ابن جوزی رحمہ اللہ دا ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ذکر کئی کہ صلاة دوے ممانا قرآن، ان الصلاة بیشکا قرآن چھے دے تنہا من کئی عن الفحشاء دا بیحینا والمنکر دا منکراتنا، دا پلیت کارنا دا پلیت فعلنا. ذکر مخی ہوئی اتل ما اوی الیکا من الکتاب، لنا چی وی کلی شی تاتا دا قرآن نا، قرآن اولنا.
صلات او سورہ عنکبوت چې دی دا مکی صورت دی. مکه کې او منځونه احکام ټول په مدینه کې فرض شو، ان لا فرض نو. نو صلات معنی عبادت بدنی او قران چې دا عبادت بدنی کې راځي. ان الصلاه بشکا قران چې دی ان تنها من کوي خلقن الفحشاء دبیاینا والمنکر د منکراتنا. نو بیا اوس د قران په بل طریقې سره ترغیب ورکوي. ولا ذکر الله اکبر او خامخا ذکر د الله دا ډېر لوی شی دی. او ذکر حدیث شریف کې راځي افضل الذکر لا اله الا الله، بهترین ذکر هغه د لا اله الا الله دی. افضل الذکر لا اله الا الله، بهترین ذکر هغه لا اله الا الله دی. دا بهترین ذکر دی او ذکر د قران نوم دی. ذکر د قران نوم دی. سورہ ہجر سوال سمجھ پارا اول مخو گوری پائے کی نحم آیات کی اللہ قرآن تا ذکر ہوئی. سوال سمجھ پارا اول مخ سورہ ہجر نحم آیات اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ. اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ یقیناً منگرہ لگلے دے قرآن وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ ابھی شکمگا دے قرآن حفاظت کو. اللہ ما قرآن ڈالے گلے دے اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ یقیناً منگرہ لگلے دے قرآن وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ امگا دے قرآن حفاظت کو. اللہ قرآن مارا لگلے دے امگا حفاظت کو. اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ یقیناً منگرہ لگلے دے قرآن وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ ابھی شکمگا ادھر قرآن خواہ حفاظت کو. قرآن مارا لے گلے دے اللہ امگا حفاظت کو. اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ یقیناً منگرہ لے گلے دے قرآن امگا خواہ دے حفاظت کو. او کلا وطا ڈائریکٹ قرآن ہوئی، کلا ذکر ہوئی، کلا قرآن ہوئی. سورہ دہر کی یو کم دیشمن سپارہ درشتم آیتو گو رئی آلتا قرآن ہوئی ڈائریکٹ نم اخلی دا قرآن. سورہ دہر یو کم دیشمن سپارہ درشتم آیت اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْقُرْآنَ تَنزِيلًا. اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْقُرْآنَ تنزیلا. سورہ دہر یو کم دیشم سپارہ آیت نمبر 23 درشتم اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا یقیناً مرا لگل رے علیک القرآن اتابانی قرآن تنزیلا پرا لگلو سرا یقیناً مرا لگل پتابانی قرآن. سورہ ہجر کی ہوئی اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ یقیناً مرا لگل دے ذکر قرآن اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ. اور سورہ دار کے ہوتا قرآن اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْقُرْآنَ تَنزِيلًا یقیناً مرا لگل دے پتابانی تنزیلا قرآن. بیا درشتم سپارہ کی سورہ سواد گو رئی. سورہ سواد کی بیا اول کی آلتا ہوتا قرآن وئی سوال والقرآن ذکر. دلتا کی دوان یوزے کی ذکر او قرآن یوزے کی پیو آیات کی والقرآن ذکر اور شاید قرآن دپن کتاب دے دنسیت کتاب دے. سورہ ہجر کی ہوئی اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ. سورہ دہر کی ہوئی اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْقُرْآنَ تَنزِيلًا. اور سورہ ہجر کے وقت ذکر ہوئی، سورہ دار کے قرآن ہوئی. سورہ سواد کے ذکر اور قرآن دوڑے یو ذکر سوال والقرآن ذکر. شاید دے قرآن دفن کتاب دے نصیحت کتاب دے. قرآن و ذکر بیا یو آیات کی دوڑ رہا یو ذکر.
نو ذکر دا قرآن دے سورۃ الانبیاء کی ولسم اسپارہ گوری سورۃ الانبیاء لسم آیات کی وطا ذکر ہوئی او دلتا سورہ عنکبوت کی کتاب وطا ہوئی وَاتْلُ مَا أُوحِيَ إِلَيْكَ مِنَ الْكِتَابِ لنا چوئے کی نیشی تاتا دا کتاب نو سورہ انبیاء کی بیا کتاب او ذکر دا بیا دوارا یو آیات کی ہوئی واللسم اسپارہ سورۃ الانبیاء لسم آیات کی وطا کتاب او ذکر یو ذکر دوارا قرآن تا لَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ كِتَابًا فِيهِ ذِكْرُكُمْ أَفَلَا تَعْقِلُونَ لَقَدْ أَنزَلْنَا تاکی سرار لگلدمنا إِلَيْكُمْ تاستا کتابا کتاب قرآن فِيهِ ذِكْرُكُمْ ودیکے پند و نسیستا سدے افلا تعقلون واتاسو کیا کل نیستا اکل نکار ناقلی ازان نپویا وی پا قرآن باندے نو انبیاء کی ذکر سر کتاب یو ذکو ذکر او کتاب سورہ دار کی آلتے قرآن ہوئی ہجر کی ذکر ہوئی سورہ سواد کی ذکر او قرآن آیت دوارے یو ذکو لَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ كِتَابًا فِيهِ ذِكْرُكُمْ أَفَلَا تَعْقِلُونَ آیا تاسو کیا کل نشتا قرآن نزد کوئی دارنگی سورہ انبیاء کی 50 آیات کی بیا بلی طریقے سے ترغیب ورکی سورۃ الانبیاء آیت 50 کی وَهَذَا ذِكْرٌ مُبَارَكٌ أَنزَلْنَاهُ أَفَأَنْتُمْ لَهُ مُنْكِرُونَ وَهَذَا ذِكْرٌ مُبَارَكٌ دلتا ہوتا دا مبارکون دا برکت لفظ و سر زیادہ ذکر سرا وَهَذَا ذِكْرٌ مُبَارَكٌ ادا قرآن ذکر دینا پندے دا نصیحت دے ومبارکون دا خیر نڈک کتاب دے دا برکت کتاب دے ولی ذکا اللہ وی انزلناہو را لگلیم دیلنو انزلناہو را لگلیم دیلنو انزلناہو را لگلیم دیلنو اور سورۃ الانبیاء کی 40 آیات کی بیا پا بل انداز کی ترغیب ورکی قرآن تا سورۃ الانبیاء کی 40 آیات گوری آیت 24 ام اتخذوا من دونی آلیاء ام اتخذوا وزلت اگر مقصد ہم ذکر کئی چی دا ذکر اللہ صلی اللہ علیہ لدے دا ہدایت اللہ صلی اللہ علیہ لدے دا قرآن اللہ صلی اللہ علیہ لدے دلتے ہیں وسلام مقصد ہم ذکر کئی چی دا شرک رد کئی دا توحید بیان کئی ام اتخذوا من دونی آلیاء ام اتخذوا آنی ولی دیدئی من دونی بغید اللہ نا آلیاء نور مددگاران دلتے ہیں اگر مقصد ہم وسل ذکر کئی اب یہاں ردم کئی پاگا چاہ باندی کسوک شرک کئی قل ہاتو برحانکم ویعتا پیغمبر علیہ السلام ہاتو برحانکم روڑی دلیل تانسو ہاتو برحانکم روڑی دلیل تانسو دلیل تاسو رنشتا دلیل پدی قرآن کرے نبیا وی حازا ذکرو ممایا حازا دا قرآن ذکرو دا پندے دا نصیحت دے دا بیان دے من دا اغچاو ما آتا ما یچما سردی دا پند پالا دا اغچا دے چما سردی نبی علیہ السلام فرمائی حازا ذکر ممایا اللہ توی اوہ قل اوہ وطا حازا ذکر ممایا دا قرآن پندو نصیحت دے دا پالا دا اغچاو چما سردی ما دا پارا پندو نصیحت دے ما سر چی سوک دی دا پارا پندو نصیحت دے ذکا دا دیا ساتی سورۃ الانبیاء سورہ یوسف کی بیا پا بل انداز کی دا سورۃ الانبیاء 40 آیات دا آیات ساتی او سورہ یوسف کی یوسل 8 آیات کی بیا نبی علیہ السلام ترغیب ورکی اللہ توئی ترغیب ورکا قرآن تو پا بل انداز کی ورکی قل هذه يوصل التمايز سورة يوسف دي الله سمجھ پارا قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني على بصيرة أنا قل واتي پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام هذه سبيلي دا قرآن زمانا
سورہ انبیاء کی ہوئی حاضا ذکرو دا قرآن پند و نصیحت تے سورہ یوسف کی ہوئی حاضی سبیلی دا قرآن زمانانو ادو الاللہ ذرا بلما خلق دی کتاب دا اللہ تاو نبیاء ہوئی علا بصیرت انا و بصیرت باندے مزاو و دلیل باندے مزاو و عقل مندائی باندے مزاو ومن اتبعنی و سوک تزمادی تابدارو ومن اتبعنی و سوک تزمادی تابدارو اور سورت انبیاء کی ہوئی حاضا ذکر من معیاو دا قرآن پندو نصیحتے آچار پانا چمان سردی سورہ یوسف کی ہوئی علا بصیرت انا ومن اتبعنی زم پا بصیرت بانی پا دلیل بانی ما سوک چمان سردی ہم پا دلیل بانی غزبیاء سورت الانبیاء گرئی سلیستم آیتا حاضا ذکر من معیاو دا قرآن پندو نصیحتے دا پانا دا چاچ ما سردی اب یا وہی وذکر من قبل وذکر من قبلی وذکر او بیان دے من دا چا قبلی چی ما نمخیلو ما نمخی دیزوی داغی تذکرہ پر قرآن کے داغی بیان دے پر قرآن کے داغی تاریخ دے پر قرآن کے وذکر من مایا او ذکر دے پر قرآن کے تذکرہ دا پر قرآن کے بیان دے پر قرآن کے دا چاو چی ما نمخی دیزوی بیا دا اوسنی امتا دا امتیانو حالا ذکر کئی اللہ توی اویا دا امتیانو بل اکثرهم لا یعلمون الحق بل اکثرهم لا یعلمون الحق بلکہ زیادہ دا دینا نبویگی پا حق باندے حق دا قرآن نم دے بل اکثرهم لا یعلمون الحق بلکہ زیادہ دا دینا نبویگی پا حق باندے نبویگی پا قرآن باندے کہ اعتراض دربان راضی چیزان نمانے کے حق قرآن تو ہوئی القرآن یفسر بعضو بعضا قرآن کریم یوز اجمال کی لنڈا خبر کی بلدے داغی تفصیل کی حق دارا قرآن کریم نم دے قرآن تا اللہ حق ہوئی دا دیا ساتے سورة الانبیاء اور دا حق مانو گو رہی سورہ یونس کی 8 نمبر 94 کی قرآن تا حق ہوئی نبی علیہ السلام تعالی ہوئی وَإِن كُنْتَ فِي شَكٍّ مِّمَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ وَاسْأَلِ الَّذِينَ يَقْرَؤُونَ الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكَ لَقَدْ جَاءَكَ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ نبی علیہ السلام تعالی ہوئی فَإِن كُنْتَ فِي شَكٍ بس کچری تب شکی مِمَّا دَاغِنَا أَنزَلْنَا چرا لگلے دمگا إِلَيْكَ تَعْتَاؤں قرآن نو آخر دایات کی بیا ہوئی اول وتنزلنا الیک قرآن ہوئی تھی قرآن میرا لے کے نبی ہوئی لقد جاءك الحق وتاکید سنا راغتا تا حق راغتا تا قرآن دا حق دا قرآن دے لقد جاءك الحق وتاکید سنا راغتا تا حق دانگیم دی سورہ یونس کے وصلتم آیات کے بیا قرآن تا حق کوئی قل یا ایوہ الناس قد جاءكم الحق من ربكم وَيَا پیغمبر علیہ السلام دی خلقو تا اعلانو کاؤ یا ایوہ الناس رٹول دنیا خلقو قد جاکم الحق تاکی سرناغی تاسو تا حق قرآن من ربکم دربستا سنو راغی تاسو تا حق دا قرآن دربستا سنو نو حق چراغی بیا بنی اسرائیل کی پبل عجیبہ انداز کی دا قرآن اثر ذکر کئی قرآن بیانی کی داغی اثر ذکر کئی سورہ بنی اسرائیل پہ نسوم سپارہ کی 8 نمبر 81 کی بیا ہوئی کہ حق بیانی کی قرآن بیانی نتیجہ بسر ہوتی وَقُلْ جَاءَ الْحَقُ وَزَاقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا وَقُلْ جَاءَ الْحَقُ اور اوہ پیغمبر علیہ السلام راغ حق راغ قرآن وَزَاقَ الْبَاطِلُ اور بینورا سباطل برباد سباطل لارو باطل ورک باطل ان الباطل باطل قرآن و سنت خلاف ان الباطل بے شک باطل چرے کانا زہوقا دار ختمی دن کے دار مٹو شوی نو کدل تک بیا ذہن کی شک راشی اور اعتراض دربانی شی اشکال راشی کہ حق قرآن تو ہے وَقُلْ جَاءَ الْحَقُ وَهَا راغ حق قرآن نور پسی فوراً بیا ذہن نر شکل رکھیں
او بیا ورپسې وایي آیت باسی کې وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وننزل من القرآن ورالکم من القرآن دا حق قرآن دی وننزل من القرآن ورالکم من القرآن ما هو شفاء آج بدے کی علاج دے روحانی علاج دے بدنی علاج دے ورحمة للمؤمنين او مہربانی دا رحمت تیر پارا دا مومنانو کل کل دوی ریئیکشنم کئی دا قرآن حق کتاب دے دا رشتین کتاب دے دا خیر کتاب دے دا برکت کتاب دے دا شفا کتاب دے او چابانی ریئیکشنو کنو ولا یزید الظالمین الا خسارا او نزیاتی ظالمانو نرو مگر تاوانو دا چابانی ریئیکشنو کی انابت پکنی طلب پکنی زد وی پکی عناد وی پکی ای بانی ریئیکشن کئی اگر ظالمان دی ایزان سر ظلم کئی ولا یزید الظالمین او نزیاتی ظالمانو لر الا خسارا مگر تاوانو اس بیا سورة الانبیاء سلیسم تراشی بل اکثرهم لا یعلمون الحق بلکہ زیادہ دینا نپوئیگی پا قرآن مانی حق تا قرآن نم دے فهم موردون وزدائی مخلون کی دا قرآن نو فهم موردون وزدائی مخلون دا قرآن نو مخلون کی دا قرآن نو اور دی سورة الانبیاء کی اولیات کو گرے لگا پانوالوی پشارو سو گرے سورة الانبیاء اولیات اقترب للناس حسابهم وهم فی غفلت موردون اقترب للناس نزیشو خلقتاو حسابهم حساب دائی وهم دی فی غفلت موردون غفلت کی نا خبری کی موردون مخلون کی دا قرآن نو سنگا عجیبت طرز کے قرآن دا بیان کی نو بیاور پر سورة انبیاء کی دوی میات کی بیاور تا ذکر ہوئی ما یاتیم من ذکر من ربیم نظر اغلی دیتا سبیانا دا طرفا درب دا دینا محدثن تازا الا استماو مگر اوری دی اغیلنا وهم یلعبونو دی بس لری اغیلنا اس بیانا شئی سورہ عنکبوت تخبل سبق تراشی ولذکر اللہ اکبر او خمقاس کتاب دا اللہ دا دیر لوی عبادت دے دا دیر لوی کار دے ولذکر اللہ او خمقا کتاب دا اللہ دا دیر لوی کار دے دا دیر لوی کار دے نو اس سورہ قاف گرے لگا پاکستما سپارہ کی سورہ قاف دو ٹکو والا قاف زاریات نمک کی صورت سورہ قاف پاکستما سپارہ آیت نمبر 37 وہ دیشم سورہ قاف آیت نمبر 37 وہ دیشم ان فی ذالک لذکر لمن کان له قلب او القى السماء وهو شهید ان فی ذالک لذکر بیشک پر قرآن کی لذکر خامخا پند و نصیحت چا دا پارا لمن پارنا چا کان له قلب چوی دل رزرا نزر خدار چاوی زو خو ذکر پی بیا سره مرشی حضرت وی لمن کان له قلب چالا چوی زرا د دې جواب مخ کی کړي دي لوونه مخ یو درې سلور لینا مخ یو غره ا 3300 درېشم من خشی الرحمن بالغیب وجاء بقلب منیب د پنځپیر په تر باندې چې قران زکو د شیخ العرب ولجم شیخ القران ولدی امام محمد طاهر نور الله من قدو اور شیخ القران والحدیث حضرت العلامہ مولانا محمد طیب طاهری دامت برکاتهم دای په تر باندې چې قران زکو او نو ډیر خوان کې سره پوي او تفسیر القرآن بالقرآن درې دې سمات کوي من خشی الرحمن بالغیب سوچ یریږي د مهربان ما شانو نادیدا وجاء بقلب منیب ارات لیکړي پازو انابت کون کی باندې زړوي اوچ پای کې انابت وی طلب تا منی تا شوق تا غسل تا او انګلیش کو ته ډیماند وی انابت وی پکې الله نه غواړي الله ته جاړي ضرورت محسوس کوي ډیماند وی چې انابت منیب زړوي زه ته معنا دا کې ان فی ذلک ذکر
یقینا بنے قرآن کی خواہ پند و نصیحت لمن پرند آچاو کان لو قلب چوی دلنا زڑاو انابت کو ان کے زڑاو او القا السما او کیگدی غوان او پمانا لو لترقی او القا السما او کیگدی غوانو وهو شهیدو دی متوجه ناستاو چی پا انابت سر واری وگو لکی دی پا توجه سر واری وهو شهیدو دی وی حاضر او که ناز دلتے مخیطر قرآن پروت تے گرزی پا دفتر کی گرزی پا دکان کی گرزی پا بلد نبیان تا فائدہ نشیستے ناز تو ساسے نا اللہ وی چی انابت وی طلب وی من شوق وی وگو لکی دی او دلتا حاضری دانا چی ناز دلتا او مازغری بلدے کی یو دی او نبیان تا او فائدہ نا حاصلے گی لمن کان لو قلبون چالرا چوی زلوی او اللہ وی قرآن کی بیاز مثالوں بیانوں ما مختلف سورہ زمر کی وہ گو رہی آیت نمبر 27 وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ تاکہ سرا بیان کری دی منگا خلقو تا پا قرآن کی پدی قرآن کی ہر قسم مثالنا لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ خاقا چدئی پن واخلی نصیحت واخلی اور نصیحت سوک اخلی قرآن کی نصیحت سوک اخلی امدی سورہ زمر کی وہ گو رہی نہم آیات کی وئی قل آیت میں کہ قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون انما يتذكر اولو الالباب قل هل يستوي الذين آیا برابر دیا کسان یعلمون چی پوئی پا قرآن باندے والذین کسان لا یعلمون چی نپوئی پا قرآن باندے انما يتذكر کنن پند اخلی اولو الالباب خاندان دا عقلنو عقل من دا قرآن نا فائدہ اخلی اس زبویم چی زا عقل من دیم تبوی زا عقل من دیم بل بوی زا عقل من دیم ہر سیزان تا عقل من ہوئی عقل من قرآن نا فائدہ اخلی اس اللہ تا عقل من نم کئی چا عقل من سوکتے امدی سورہ زمر کی اتلسم آیات کی واللسم اور اتلسم آیات ہو رہی آیت 17-18 والذین اتنموا الطاغوت ان یعبدوها وانابوا الى الله لهم البشرى وبشر عباده الذين يتبعون القول ويتبعون احسنه اولئك الذين هداهم الله واولئك هم اولو الالباب اکل من نمدت وقول والذین اتنموا الطاغوت او کسان چې ځان بچ کړي د عبادت د غیر الله نه طاغوت ابن کثیر معنی کہ کل ما امید من دون اللہ ہر آشے چی عبادت کی دے شداغی بغیر دا اللہ نا طاغوت تے ازان بچ کئی دے عبادت دا غیر اللہ نا ایاں بدعا چی عبادتو کی دے غیر اللہ وانابو الاللہ اور اگر دی اللہ تا رجوع کئی اللہ تا واری دا اللہ نا ڈیمانڈ کئی دا اللہ نا نلہم البشرا دیتا خوش خبری دا دیتا زیرے نے دیتا مبارک باندے نبی علیہ السلام اللہ و تویتم و تزیر ورکاو و بشر عباندو زیر ورکان زما بندگانو تاو سوکتی لگنور تفصیل کہ اللہ زینا زما بندگان اللہ و یا کسان دی یستمیعون القولو چی واقعی دی خبر ہوتا دا چا خبر ہوتا قول دا اللہ خبر ہوتا دقائق و تفاصیر کی امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ دلتا مانا کہ قول دا اللہ خبری دا اللہ خبری سری قرآن حتی یسمع کلام اللہ سورہ توبہ کے وطا کلام ویس بگا میاد کے دلتا وطا قول وی آزما بندگان اللہ یا کسانیت تمیون القولا چی وکی دی قرآن تا او یواز وگ نکی دی بلکہ چی قرآن ووری نفیت تبیون آسنا دابداری کئی دا اوامر دا اللہ اوزان بس کئی دا نوائیو دا اللہ نا قرآن توکیلی قرآن بانے عمل کئی نواہیو نزان بس کئی اوامر بانے عمل کئی نو اسوئی اولائک الذین دا کسان دی ہداہم اللہ کی توفیق ورکنے دیتا اللہ و اولائکم اولو الالباب او دا کسانم دی عقل مند عقل مند نمدتا ہوگا چی قرآن توکیل بیا پی عمل کئی نو اس بیا وئی یہ اجتماعات کی سورہ زمر کے اور پسے ہو گو رہی
ان فی ذلک لذکر لأولی الالباب یقینا په دې قران کې خامخا پند او نصیحت لأولی الالباب د پاره دا عقلمند غړي چې قران ته وکیلي او بیا په عمل کوي او امر باندې عمل کوي نوايو ځان بچ کوي دا عقلمند دې نه فائدہ اخلي. نو سورہ ابراہیم کی بیا آخر آیات کی وہی 52 کے هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا انما هو اله واحد وليذكر اولو الالباب. هذا بلاغ للناس لا قرآن دا تبلیغ کتاب دے رسول کتاب دے للناس خلق ته ټولې دنیا له ولينذروا به او دې لپاره چې يرول شي خلق پر قرآن باندې د الله د اعظم نو دل الله قرآن لګلې ولی عالم دې په الله قرآن لګلې چې دې پوښي پس باندې پدې باندې چې انما هو اله واحد یقینا د الله مددگار یو دی ولی ذکر اولو الالباب او دې لپاره چې پنواکلی کلمنو نو اوسه بیا خپل سبق تراشي ولا ذکر الله اکبر او خامخا کتاب د الله دا ډېر لوی کار دی ډېر لوی عبادت دی. والله یعلم کتوی زه قرآن منما زه قرآن زکوما زه قرآن باندې عمل کوما ځکه الله وایي سورہ قصص کی آج 85 بینات ہیں کہ ان الذی فرض علیک القرآن یقینا ذات چې فرض کړی په تا باندې قرآن او ماری القرآن لیکي دا قرآن تلاوت در باندې فرض کړی دی دا قرآن تبلیغ در باندې فرض کړی دی او قرآن عمل در باندې فرض کړی دی. نو کته ز قرآن منما نو الله وی والله یعلم او الله پوی کته ز قرآن باندې پویګما نو والله یعلم الله پوی کته ز خو ډیر خسرې ما نو الله وی والله یعلم ما تصنعون الله پوی په باندې چې تاسو جوړوي تاسو کوي الله وی مال پته ده کته ځان صفاتونه کې زر پیژنم والله یعلم ما تصنعون الله پویا چې کوي تاسو. نو په دې یو آیات کې قرآن ته کتاب وي قرآن ته صلات وي قرآن ته ذکر وي او ترغیب ورکو قرآن ته چې تکلیفونه مصیبتونه راځي نو قرآن وضاحت لفظي ترجمه اوتلو ما اویا الیکا اوتلو لنا تلاوت کا ما دا کتاب اویا الیکا چې وایي کې نشي تاسو من الكتاب دا قرآن نو واقم الصلاة او پابندی کوادم نو ان الصلاة بشکم نو ان الصلاة دوی ممانا بشکم قرآن نو تنا منکی ان الفاشای دا پلیت کارنا والمنکر دا پلیت فیل نو ان الفاشای دا بیائی نو والمنکر دا منکرات نو او بیاو تا ذکر ہوئی والا ذکر اللہ اکبر او خامخا ذکر دا اللہ کتاب دا اللہ دا ډیر لوی شعر دا ډیر لوی عبادت دا ډیر لوی کار دی. او کته زه خو قرآن منما قرآن باندې عمل کوما دا قرآن خلاف نکوما نو الله وی والله یعلم الله پویږي ما په باندې تصنعون چې کوي تاسو جوړوي تاسو. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.